الله الرحمن الرحیم قالوا بویدی سبحانکا پاکی دا اللہ تعالی را انت ولینا تی امدادی زمنگا تی دوست زمنگا من دون اما سواد دینا بل کانو بلکیو دی یعبدون الجن چه عبادت بیکاو د پیریانو اکثرهم زیاد دینا بهم مومنون پا دی باندی ایمان راولن کی فالیوم ننرز لا یملکو بعضکم لبعض ندی مالکان بعض استاسونا د پار د بعضو نفعن د پیدی ولا ضراو ند ضرر ونقول للذین ظلموا وبوایو آغا کسانو تا وبویلشی آغا کسانو تا چه ظلم کرده ذوقوا سکی عذاب الناری عذاب دور اللتی آغا کنتم چوئی تاسو بیا تکذبون باغی بانی تکذیب کونکی وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیاتنا او کلا چلستلشی پدی باندی آیاتنا زمنگا بینات سپا سپا قالوا نوائدی ما هذا الا رجل نیدا مگر یو سڑے یریدو چی غواری ای صدکم دا چی بن کی تاسو اما دا غسنا یعبدو آباؤکم چی عبادت کو پلاران استاسو وقالوا وائدی ما هذا الا افکم مفترا ندی دا مگر دروغ د ځان جوړ کړي شوی وقال الذين ويا کسان کفروا چې کفر کړه دي للحق ببارد کې لما جاء مرکلا چې راشي دیتا ان هذا نددا الا سحر مبين مگر جادو ښکارا وما اتيناهم من كتب وما آتیناهم من کتب یدرسونها او ندی ورکڑی منگ دیتا کتابونا چلولی اغیلرا وما ارسلنا او ندی را لیگلی منگا الیم دیتا قبل کا مخکستانا من نذیر سوک یرون کے وکذب الذین او تکذیب کروا کسانو من قبلهم چو مخک دینا وما بلغوا معشار ما آتیناهم او ندی رسیدلی دی لسمی سیدا غیتا چور کڑیو منگ دی لرا فکذبونو تکذیبیو کو رسولی دی پیغمبرانو زما فکیف کان نقیر نسرنگیو زما عذاب